سلام وخت مو خیر را شم شاد دیتا سد دو بجو خبری تو بگوری نن پنج شمبه د سمبلی یا د وګي د میاشت درې مو دغه د میاشت پنځه ویشت منې تا ده په دې خبرې ټول وخت مو د هیواد سیمې نړۍ له مهمو مسایلو خبرو وکړو په پیل کې د مهمو خبرونو سره چکی سیما او نړۍ دی ډاډه اوسي طالبان وایي افغانستان کې داعش ډله ځپلې ده د فشارونو لپاره نورې لارې هم شته پر افغانستان د نړیوالو بندیزونو ترهګرۍ ته وده ورکوي او په افغانستان کې تیر کال د زیږون پر مهال پنځه سوه اتیا میندې مړې شوې دي خراغلاس بشپړ خبرونه ته زه یاسمین صافیم د افغان حکومت ویان ذبیح الله مجاهد وایي په افغانستان کې د داعش ډله ځپل شوې او کوم ګواښ نه دی مجاهد نن یو خبری کانفرنس کې نړیوال ته ډاډ ورکړ چې داعش ډله په بې مخینې ډول افغانستان کې ځپل شوې او روسي په ګډون نور هیوادونه دي اندېښنه نه څرګندوي مجاهد له ګاونډیو هیوادونو سره د پولو پر سر وروستۍ شخړې د مغرضو کړیو کار او دسیسه وبلله چې غواړي له ګاونډیو هیوادونو سره د افغانستان اړیکې خرابي او بې باوري رامنځته کړي خو په خبره اسلامي امارت به چاته د دې کار اجازه ورنه کړي مجاهد پر افغانستان د نړیوالو بندیزونو او د اسلامي امارت د لوړپوړو چارواکو پر سفرونو د بندیزونو په اړه هم خبرې وکړې د حکومت ویاند وویل د دغو بندیزونو له امله چې په افغانستان کې هر څه پیښیږي مسؤلیت یې پر نړیواله ټولنه او امریکا دی د امیر روغتیا وزارت وایي د روغتیایي خدمتونو له ښه مدیریت سره سره په تېره یو کال کې پنځه سوه اتیا میندې د زیږون پر مهال مړې شوې دي یاد وزارت وایي په تېر یو کال کې په افغانستان کې یو میلیون ماشومان نوي زیږېدلي خو لا هم په افغانستان کې د زیږون پر مهال د میندو د مړینې کچه لوړه ده روغتیا وزارت وایي د زیږون پر مهال د میندو د مړینې اوسنۍ کچه که څه هم د تېر په پرتله ټیټه شوې خو مني چې د افغانستان په ګڼو ولایتونو کې لیرې پرتې سیمې د ډاکټرانو او په ځانګړي ډول ښځینه روغتیا پالانو د نه شتون له امله روغتیایي خدمتونو بې برخې دي او وایي د دې ستونزو هواري لپاره یې هڅې چټکې کړي دي د کم عمره نجونو ودول پر وخت روغتیایي مرکزونو د امیدوارو مېرمنو نه رسول په لرې پرتو سیمو کې د روغتیایي مرکزونو او قابلو نشتون هغه څه دي چې له امله یې د افغان امیدوارو مېرمنو د مړینې کچه زیاته ده پنشیر کې د سختو ورښتونو له امله سیلابونه راوتلي دي د ټولګټو وزارت وایي د راوتلو سیلابونو له امله د پنشیر ولایت عمومي سړک د هر ډول تګ راتګ او موټر پر مخ تړل شوی دی مسؤلین وایي د سیلاب د حصې اول ولسوالۍ په پیشغور سیمه کې عمومي سړک ویجاړ کړی او لاره تړل شوې ده د ټولګټو وزارت وایي سیمې ته یې تخنیکي ډله رسېدلې او هڅه کوي یا د لاره د ټرافیکو پر مخ خلاصه کړي کابل ښاروالۍ د ښار سړکونه له غیر ضروري کانکریټي خنډونو پاکوي د ریاست الوزرا مقام د حکم له مخې د بندو لارو او سړکونو د خلاصولو په موخه د کانکریټي خنډونو د لرې کولو لپاره یو کمیسون جوړ شوی دی په همدې تړاو د اړوندو ادارو له لورې په جوړه شوې غونډه کې د غیر ضروري کانکریټي خنډونو د لرې کولو په اړه خبرې شوې او پرېکړه وشوه چې په لومړي ګام کې به دغه کمیسون له تخنیکي څارنې وروسته بند شوي سړکونه د ښاریانو پر مخ پرانیزي کابل ښاروالۍ وایي په تېر کال کې هم له سلو زیات بند شوي سړکونه او لارې له خنډونو پاکې کړې دي اوچا وایي روان میلادي کال د افغانستان په بېلابېلو برخو کې د سیلابونو له کبله تر 250 ډیر کسان مړه شوي دي د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دغه اداره وایي دا د 2021 لمریز کال په نسبت په سیلابونو کې د مړو په شمیر کې 15% زیاتوالی ښیي اوچا وایي د اګست میاشتې له لومړۍ افغانستان کې 113 کسان د سیلابونو له کبله مړه شوي چې له دې سره په روان میلادي کال کې په سیلابونو کې د مړو شمیر 255 ورسید دا اوچا په راپور کې راغلی چې په 2021 میلادي کال کې په دغه هیوادونو کې د سیلابونو له کبله 120 کسان مړه شوي وو خو سږ کال دغه شمیر 15% زیات شوی دی د یادې ادارې په راپور کې راغلی چې په لوګر ولایت کې تر 40 زیات کسان مړه او 10 تنه نور لا درکه او شاوخوا 3000 کورونه یا زیانمن شوي یا هم ویجاړ شوي دي اوچا وایي د اګست میاشتې له 14 تر
یوشتمې د لوګر ترڅنګ په کونړ، لغمان، میدان وردګ، ننګرهار، نورستان، پکتیا، پروان کې د سختو سیلابونو له امله په ټوله کې 13 کسان مړه شوي دي. د قانون او پټرولیم سرپرست وزیر د چین له سفیر سره کتلی دي. د قانون او پټرولیم سرپرست وزیر شیخ الحدیث شهاب الدین دلاور چین هیواد ته سفیر وانګ یو او مل پلاوی سره په کتنه کې د مس عینک پروژې پر ستونزو او همدارنګ د امو سیند د پروژې په اړه خبرې کړې دي. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست ویلي د مس عینک پروژه د افغانستان د دغه هیواد د خلکو لپاره مهمه او حیاتي پروژه ده او اسلامي امارت غواړي چې د دغه پروژې عملي کار هر څومره ژر چې امکان لري پیل کړي. په ورته وخت کې د چین سفیر د یادې پروژې د پرمختګ په برخه کې د قانون او پټرولیم وزارت له همکارۍ د مننې ترڅنګ ویلي چې د لرغونو آثارو د لیکت په اړه یې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت له مسؤلینو سره لیدنې کړې او هغوی هم په دې هڅه کې دي چې د مس عینک کان څخه د لرغونو آثارو له لیکت وروسته ژر تر ژره د استخراج چارې پیل شي. د قانون او پټرولیم سرپرست له دې وړاندې د مس عینک پروژې له نوي ټاکل شوي چینایي مشر سره هم د دغې پروژې په اړه خبرې کړې وې. ملګری ملتونه وای په افغانستان کې د انجونو د زده کړو ملاتړ لپاره پروګرامونه نه دي درېدلي. د تعلیم انتظار نه کوي نوم بنسټ یې په بیړنیو شرایطو کې او اوږدمهالو بحرانونو کې د تعلیم لپاره د ملګرو ملتونو نړیوال صندوق دی وای په نړۍ کې د شخړو له کبله 80 میلیونه او 200 ماشومان او تنکي ځوانان ښوونځي ته نشي تللی. د دې بنسټ مشرې یاسمین شریف په نیویارک کې د خپلې ادارې د کلني راپور وړاندې کولو پر مهال ویلي چې په افغانستان کې له هم د نجونو تعلیم پر وړاندې خنډونه پر ځای پاتې دي. شریف وای په افغانستان کې ټول طالبان د نجونو د منځنیو ښوونځیو لیسو د تړل کېدو پلوي نه کوي او ملګري ملتونه به د نجونو د ښوونځیو پرانیستلو لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکړي. نن 371 ورځ ده چې اسلامي امارت د نجونو پر مخ د منځنیو ښوونځیو لیسو دروازې تړلې دي چې دې کار یې په ملي او نړیواله کچه توند غبرګونونه راپارولي او له اسلامي امارت غواړي چې د نجونو پر مخ د ټولو ښوونځیو دروازې پرانیزي. هند وایي د یو باثبات افغانستان غوښتونکي دي. د هند دفاع وزیر د شانګهای د همکاریو سازمان په یوه غونډه کې د خبرو پر مهال ویلي چې هند په افغانستان کې د دایمي ثبات غوښتونکي دی. راجنات سنگ وایي دی پر نړیواله ټولنه غږ کوي چې په افغانستان کې ټول اړخونه د خبرو له لارې ستونزو حل ته وهڅوي او د یو پراخ سیاسي جریان د روانسه کولو لپاره هڅه وکړي. سنگ وایي هند د یو داسې افغانستان غوښتونکی دی چې آرام وي، امنیت او دایمي ثبات ولري او هند په دې برخه کې له افغانانو سره همکار دی. هندي لوري همداراز ویلي چې له افغان خاورې دي نورو هیوادونو ته د خطر جوړولو اجازه نه ورکول کیږي او افغانستان دی د یو مستقل هیواد په توګه د دې ډول فعالیتونو مخه ونیسي. امریکا وایي له خطر سره د مخ افغانانو د ایستلو بهیر چټکوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې لا یې هم لسګونه متحدین په افغانستان کې دي او دوی د ایستلو هڅه کوي. امریکا وایي په دې لټه کې دي چې وکړی شي له مسؤونو لارو د ځانګړو ویزو لرونکو یا هم د امریکا تابعیت لرونکي کسان وباسي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې له خطر سره د مخ افغانانو د ایستلو په لټه کې هم دي او نه غواړي چې وګړي په افغانستان کې کوم ګواښ سره مخ وي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت همداراز په کمپونو کې پرتو افغانانو ته په اشاره ویلي چې ژر تر ژره به په امریکا کې ځای پر ځای شي او د دې چارې لپاره 1.3 میلیارد ډالر نور هم ځانګړي شوي دي. د بلخ مزار شریف ښار کې 14 څلور تنه ټپیان کړي دي. دغه 14 تیر ورځ غرمه مهال د مزار شریف ښار څلورمې حوزې اړوند سیمه کې شوې ده. د بلخ امنیه قمندانۍ ویان د وای یو کس چې غوښتل یې 14 توکي انتقال کړي پرې 14 یې کړي او 3 تنه پکې ټپیان شوي دي. د پیښې له ځایه د بلخ حوزوي روغتون ته څلور ټپیان وروړل شوي چې یو تن وضعیت نازک ښودل شوی دی. یو لس بجې و دیر سقې د بلخ ولایت د څلورمې امنیتي حوزې اړوند د دروازې بلخ سیمه کې د دښمن له لورې چې غوښتلې 14 توکي انتقال کړي 14 رامنځته سوه چې بدبختانه په دې 14 په ترڅ کې د لومړنیو معلوماتو په اساس موږ ته رسېدلي وو
یوازې هماغه کس و چې زخمي شوی و چې د چاودېدونکي توکي انتقالول، ولې کله چې وروسته موږ له شفخانې نه لیدنه وکړه بدبخت نه زموږ درې هیوادوال نور هم په دغه پیښه کې سرسیرن ټپي شوي دي. از باعث مواد انفجاری رخ داد، چهار تن از هموطنان ما به شفخانه انتقال داده شده، یعنی چهار تن زخمی ها که وضعیت زخمی ها خوب است و به احتمال قوی یک تن از زخمی ها که امکان داره که او حامل مواد انفجاری بوده و او پایش قطع است، یعنی وضعیت یک تنشان خوب نیست نسبتا و سه تن دیگه هموطنان ما خوب است. د بخنې نړیوال سازمان وایي چې په افغانستان کې بشري حقونه نقض شوي دي. یاد سازمان پر لیکه یو غوښتنلیک خپور کړی او له خلکو یې غوښتي چې د بشر حقونو د تامین لپاره یې لاسلیک کړي. اسلامي مرد بیا د بخنې نړیوال سازمان دغه عمل او وروستی راپور بې بنسټ او له پروپاګند ډک بللی دی. ذبیح‌الله مجاهد وایي په افغانستان کې د ټولو حقونه خوندي دي او زور زیاتی او وژنو ادعاوې بې بنیاده دي. د اسلامی امارت په یوې کلنې واکمنۍ کې څو ځله د بهرنیو بنسټونو لخوا د بشري حقونو د نقص په اړه راپورونه او ادعاګانې راپورته شوې. تازه اسلامی امارت د بخنې نړیوال سازمان وروستي راپور ته چې طالبان پکې په صحرایي محاکمو وژنو تاوتریخوالي او جنسیتي تبعیض تورن شوي غبرګون خود او یاد راپور بې بنسټه یادوي. د بخنې نړیوال سازمان کوم راپور سې خپور کړی دا د تبعیز ډک او عقدهی راپور دی چې د اسلامي امارت پر وړاندې د پروپاګند هڅه یې کړې. په واقعیت کې دا ده چې د افغانستان شل کاله تیر کوم ظلمونه او وحشتونه چې په افغانستان کې سوي دي په تیر یو کال کې د هغه یو فیصد هم چا په افغانستان کې نه دي لیدلي، او دغه سازمان په تیرو شلو کلونو کې د یرغلګرو په ټولو وحشتونو او جنایاتو باندې خوله پټه کړې او اوس د اسلامي امارت پر وړاندې باندې پروپاګند کول غواړي. افغانستان کې د ټولو خلکو حقوق خوندي دي، هیڅوک بې ځایه نه وژل شوي، نه ټکول شوي، نه څوک تعدید شوي دي. البته قوانین پلي کېدل، په قوانینو باندې عمل کېدل او یا قوانین د ملک د انتظامي لپاره هغه یو اړتیا ده. هر حکومت او هر نظام ځانګړي قوانین لري، بیلابیل اصول لري او دغه اصولو په دننه کې خلکو دپاره سهولتونه ایجادي. ظاهرا په هیواد کې د ښځو او د نجونو د ښوونځیو پر وړاندې د طالبانو سخت دریز هغه څه دی چې پر سرپرست حکومت یې د نړیوالو نیوکې زیاتې کړي دي. د چارو شنونکي وایي چې نړیواله ټولنه له طالبانو غوښتنه کوي چې د ملګرو ملتونو د بشر حقونو د اعلامې مطابق د خلکو حقونو ته جدي پاملرنه او رسیدنه وکړي. خاص جهان است حکومت طالبایی است که مطابق اعلامې جهانی حقوق بشر و منشور ملل متحد و حقوق اساسی و انسانی افراد به خصوص حقوق زنان و دختران حرمت بگذارند. اسلامی امارت لوراندی ویلی چې نړیواله ټولنه دې په یوې او بلې بهانې د رسمیت پیژندنې بهیر له خنډونو سره نه مخ کوي او د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله ورته د منلو نه ده. شنونکي په دې باور دي چې د بهرنیو بنسټونو او هیوادونو لخوا دا ډول راپورونه هغه بهرنی فشار دی چې سرپرست حکومت ورسره مخ دی، خو د دغو فشارونو زیاته قربانی عام ولس ورکوي. فشار است بالای حکومت سرپرست طالبان تا از تخطی های سریع قوانین منشور ملل متحد حقوق بشر در برابر مردم افغانستان جلوگیری نمایند. نه فعلا نقض حقوق بشر صورت نمیگیره و مخواست ما هم از امارت اسلامی و هم از جامعه جهانی و حقوق بشری است که بیان از این حرفای خصمانه و انتقام جویانه، از کارهای خصمانه و انتقام جویانه خودداری کنند و برن به طرف صلح و گفتگو تا که مشکل افغانستان از این طریق حل شود. نړیوال ټولنې په مکرر ډول له اسلامي امارات څخه بشري حقونو ته درناوی، ښځو ته کار ورکول، له شپږم ټولګي څخه پورته د نجونو ښوونځیو پرانیسته او د ټولګډونو حکومت رامنځته کولو په تړاو غوښتنې کړي دي. د بخنې نړیوال سازمان وروستي راپور کې له سرپرست حکومت څخه غوښتنه شوې چې د نجونو پر مخ ښوونځي پرانیزي، جنسیتي تبعیض پای ته ورسوي او د صحرایي محاکمو مخنیوی وکړي. چې اسلامي امارات دغه راپور بې بنیاده او له پروپاګند ډک یاد کړی دی. په
په افغانستان کې د امریکا او نړیوال ټولنې د بندیزونو دوام د ترهګرۍ ودې سره مرسته کوي. تحلیل دا دی چې لویدیځ هیوادونه کولی شي په طالبانو د فشار لپاره له نورو هغو لارو کار واخلي چې د افغانانو په ژوند یې اغیز ونویسي. له دې سره یو شمیر پخوانیو امریکایي جنرالانو اندېښنه ښودلې چې افغانستان کې د دوی له نشتون پرته د آرامښت احساس نه کوي. د ناټو پخواني مشر اندرس فوګ راسموسن بیا ویلي دي چې د طالبانو پر ضد ټالوالي ملاتړ پکار دی. راتلونکو نه اله افغانستان څخه د امریکایانو د وټلو یو کال پوره کیږي، خو لوی دي ستروسه د افغانستان لاړخه د خوندیتوب احساس نه کوي او د تراګری لوي د اندېښنه کده. دا اندېښنه ورسته له هغې زیاتې شوې چې امریکا د اگست میاشتې په دویمه نیټه کابل کې د القاعده شبکې د مشر ایمن الزواهری د وژل کېدو ادعا وکړه. امریکا او نړیوالې ټولنې د فشار په توګه له تېر یو کال را په دې خوا په اسلامي امارت سیاسي او اقتصادي بندیزونه لګولي چې د افغانستان بانک میلیاردونه ډالرې کنګل کړي او ګڼ لوړ پوړي طالب مشران یې په تور لیست کې ساتلي دي. کارپوهان دغه ډول فشارونه نامناسب بولي او په باور یې بندیزونه په خپله د تراګرۍ ودې ته لار پرانیزي. د نړۍ او په ځانګړې توګه د ابرپراتونو سره جګړه بیا روانه ده او دوی په شدت سره یو بل ته بانی نیسی او موږ نه غواړو چې زموږ ګران هیواد او زموږ خلک د دوی د نیابتي جګړې یو ځل بیا ښکار شي. د امریکا پخوانی جنرال چې دلته یې ماموریت کړی یو شمیر لویدیځو رسنیو ته ویلي چې له افغانستان څخه وتلې تېروتنه ده او ډاډه نه ده چې دوی به راتلونکي کې خوندي اوسي. د ناټو پخوانی سرمنشي اندرس فوګ راسموسن په خپل ټویټر پاڼه لیکلي دي چې افغانستان کې باید د طالبانو ضد ډلو ملاتړ وشي. نړۍ افغانستان نشي هیرولی. لویدیځو حکومتونو باید د اسلامي امارت د ظلمونو او ځورونې ډک حاکمیت پر وړاندې د جګړه کوونکو مخالفینو ملاتړ وکړي. تر اوسه کومې ډلې اسلامي امارت تر خپل فشار لاندې نه دی نیولی، خو کله کله د داعش بریدونه یو نیمه ننګونه رامنځته کوي چې د بریدونو موخه افغانستان کې ولسي خلک وي. کارپوهان وایي د امریکا او نړیوالې ټولنې اوسني فشارونه سیاسي موخې لري. په افغانستان باندې بندیزونه سیاسي اړخ لري چې باید په دې هیواد کې ټول شمول حکومت رامنځته شي، اما د تروریزم په مقابل کې اقتصادي امکانات او حربي تعاملات مطرح دي چې غرب او د منطقې هیوادونه د خپل ستراتیژیکي منافع پر اساس ورته متوجه دي. امریکا هڅه کوي چې افغانستان کې د داعش او القاعده په تړاو طالبانو سره یو ډول هوکړه ولري، خو اسلامي امارت بیا ویلي چې دوی د وسلوالو ډلو د ماتولو وړتیا لري او نه پرېږدي چې افغانستان د چا پر ضد وکارول شي. په کور دننه د حکومت د وروستیو سیاستونو له امله د سرپرست حکومت د مشروعیت مسله ځنډیدلې ده. کارپوهان وایي اسلامي امارت ته پکار ده چې د نړیوال مشروعیت ترلاسه کولو لپاره لاس پکار شي او د نړۍ حق غوښتنې چې ملي ګټې او ارزښتونه پکې خوندي وي ومني. د دوی په باور پر افغانستان لګیدلې بندیزونه ولس ځپي او دا د دولت مکلفیت دی چې افغانستان څلوېښت میلیونه وګړي له داسې یو حالته وژغوري. په افغانستان کې د اروپایي اتحادیې ځانګړي استازي چې اوس یې ماموریت پای ته رسېدلی ویلي که وضعیت په همدې توګه دوام وکړي نو ستونزمنه ده چې نړۍ د افغانستان نوی حکومت په رسمیت وپیژني. اوس غوښتنه دا ده چې اسلامي امارت باید خپلو کورنیو سیاستونو او پریکړو کې تغییر راولي، د ښځو حقونه او د نجونو ښوونځي پرانیزي، له ولسونو سره مشترک حاکمیت رامنځته کړي. تعصب سره چې د مشروعیت خبره په میاشتو او کلونو شاته غورځېدلې ده، پکار دا ده چې اسلامي امارت پر خپلو سیاستونو باندې غور وکړي. په کور دننه کې د ښځو حقوق، د انجونو ښوونځي، د نورو ولسونو سره د ډیالوګ او بلاخره د مشترک حاکمیت رامنځته کولو لپاره دا نن لاس پکار شي، کېدای شي سبا ته ډیر ناوخته وي. کارپوهان وایي د نړۍ له لوري پر افغان حکومت د بندیزونو لګول او نورې سیاسي ستونزې جوړول د حل لار نه ده، او افغان لوری هم باید د خپلو ولسونو لپاره انعطاف وښيي چې نړۍ سره تعامل ته ورسیږي. دوی وایي افغان حکومت باید د رسمیت پیژندنې په برخه کې د نړۍ هغه مشروع شرایط چې له اسلامي او افغاني ارزښتونو سره په ټکر کې نه وي ومني. چې بندیزونه او دغسې مشکلات او ستونزې د حل لار نه ده، تاسې تعامل وکړئ او پر اسلامي او حاکم نظام باندې دا غږ کوم چې داسې تاسې هم د زغم څخه کار واخلئ، د تعامل څخه کار واخلئ. ستاسې د غاړې نن پنځه څلوېښت کاله جګړې ځپلې څلوېښت میلیونه انسانان ستاسې د غاړې دي. د دې ټول د ژوند چارې ستاسو مسولیت دی، باید دوی ته د حل لار پیدا کړي. باید افغانان د مشکلاتو ستونزو څخه راوباسي، نو هغه تاسو خپل په امکاناتو نه سي راستلای. تاسو باید د ملګرو ملتونو هغه غوښتنې ومني چې هغه خدای مکه د اسلام او د قران د اصول خلاف نه وي.
ځنه بیا په دې باور دي چې په اوسنیو شرایطو کې افغانستان ته ضروری ده چې د ملي ګټو په رڼا کې نړیوالو سره سیاسي او اقتصادي اړیکې ټینګې کړي او افغان ولس له اوسني بد وضعیت وژغوري. قطعاً افغانستان انزوا ته ځي او افغانستان ورځ په ورځ انزوا خوا ته روان دی. امارت اسلامي افغانستان ته اړین او ضروری دی چې د افغانستان د ملي منافعو په رڼا کې افغانستان له انزوا نه وباسي، پر داسې یو میکانیزم او پلیټفارم د کار وکړي چې د هغه په نتیجه کې اوسنی نظام خپل مشروعیت د افغانستان د ملت نه واخلي او د ده په نتیجه کې د نړۍ سره د خبرو اترو او د نړۍ ژبه پیدا کړي. افغانستان ته اوس په کار ده چې نړۍ سره تعامل ولري، یو مشترکه ژبه ورسره پیدا کړي، و دا رقم نړۍ هم د افغانستان سره باید تعامل ولري او یو مشترکه ژبه د حکومت سره پیدا کړي تر څو د افغانستان ملت سره مرسته وشي او په دې منطقه کې کومې امنیتي ستونزې چې دي دغې مخنیوی وشي. په بندیزونو باندې دغه مشکلات نه حل کیږي چې موږ تاسو په چارواکو باندې بندیزونه ولګوو. خو اسلامي امارت بیا له وړاندې ویلي چې په دغه برخه کې د هیڅ هیواد فرمایش نه مني او ټول هغه شرایط چې د رسمیت پیژندنې لپاره یو هیواد ته پکار دي پوره کړي دي. ظاهرا د نجونو ښوونځیو تړلو او په کابل کې د القاعده شبکې مشر ایمان الزواهری د وژلو ادعا هغه څه دي چې د افغانستان او نړۍ ترمنځ فاصله نوره هم زیاته کړې ده. پخوانی وزیر علی احمد جلالی شمشاد سره په تازه ځانګړي مرکه کې ویلي چې افغانستان ته په تیرو څو لسیزو کې بنیادي کار نه دی شوی. جلالی نیوکه کړې چې له تیرو هغو فرصتونو ګټه نه ده اخیستل شوې چې افغانانو ته په لاس ورغلي وو. جلالی تیرو کلونو کې د داخلي فساد کوونکو ترڅنګ بهرنیان هم ګرم وبلل چې فساد کې ښکېل وو. پخوانی وزیر د دوحې پریکړه له افغانستانه د امریکا د بېزارۍ پریکړه وبلله چې نور یې نه غوښتل افغانستان کې ښکېل پاتې شي. علی احمد جلالی وایي چې ځینې افغانانو ملي مفکوره نه درلوده او په تیرو څو لسیزو کې اشخاصو او ډلو لپاره کار کېده. همدا لامل و چې افغانانو ځینې مهم فرصتونه له لاسه ورکړل. خپل افغانانو په خپله منځو کې د یو ملي مفکورې په اساس باندې یعنی متعهد نه و، بلکې ډېر یې کوشش کوو چې خپلو ډلې پیاوړې کړي، خپل ځان پیاوړی کړي. البته په حکومت کې هم اختلافات موجود و. جلالی شمشاد سره ځانګړي مرکه کې افغانان او نړیوال ګرم وبلل چې افغانستان لپاره بنیادی کار نه دی کړی او تر ډیره د اقتصاد پیاوړتیا او نور برخو کې لټی شوی. افغانستان هیڅ خپله خود کفا نه و، حتی په هغه وخت چې په افغانستان سوله وه په شاهي نظام کې، جمهوري نظام کې، د مرحوم داود خان په نظام کې او وروسته، همیشه خارجي کومکونه وشته افغانستان د بودجې یوه برخه جوړوله. فساد هغه بده پدیده چې لاملې په تیرو شلو کلونو کې افغانستان د مفسدو هیوادونو د نوملړ په سر کې راغله. د افغانستان په نړیوال حیثیت او د افغانانو په ژوند منفي اغیز کړي. خو پوخانی وزیر وایي دا فساد یوازې افغانانو نه بلکې خارجیانو هم کړي. مګر په عین زمان کې څو ډلې به هرې ډلې خپل خلک ساتل، که خپل خلک فاسد هم د دې د پارچ بل تنظیم ته لاړ نشي هغه خپل ساتل، په دې تحمل درلود، یعنی محاسبه یې چا سره نه کوله. د دې او لبلې خوا کومکونه بې ډېرې راتلل، پکې محاسبه نه وه. په نتیجه کې یو د یو فرهنګ دی د فساد په افغانستان کې خپور شو. علی احمد جلالی په دې اند چې امریکا په کور دننه او بهر فشارونو له امله نور افغانستان کې پوځي حضور نه غوښت او د دوحې هوکړې له افغانستانه د امریکا د خلاصۍ په معنا یاد کړه. د دوحې مذاکرات یو وسیله وه د امریکا لپاره، یو وسیله وه چې ځان د افغانستان خلاص کړي یا دا چې لاره پیدا کړي چې په یو ښه صورت سره د افغانستان جنگ ختم کړي. ځکه ټولو امریکایانو دا غوښتل چې د افغانستان امریکا د افغانستان ووسی. علی احمد جلالی له امریکا وغوښتل چې د افغانستان کنګل شوی پیسې آزاد کړي او په امارت یې غږ وکړ چې داخلي مشروعیت ترڅنګ باید نړیوالو سره داسې اړیکې جوړې کړي چې ټولو ته د منلو وي. د جمهوریت مهال د کورنیو چارو وزیر علی احمد جلالی سره د شمشاد ځانګړي مرکه چې سبا شپه خپریږي د نورو موضوعاتو ترڅنګ اوس وخت کې وسلوال مقاومتونه بې ګټې او بې معنا وبلل او له امارت یې په افغانستان کې د داسې فرصتونو برابرولو غوښتنه وکړه چې هر څوک په خپله خوښه افغانستان ته راستون شي. د امیر روغتیا وزارت او د افغانستان طبي شورا خپل تیر کال لاسته راوړنو ډک وباله.
د امیر روغتیا وزارت وویل په تیر کال کې د امیدوار میندو ماشومانو د حقونو د ساتنې لپاره ریاست ایجاد کړي. هیباد یادونه وکړه چې په تیر کال کې 4 میلیونه ماشومان په خوارځواکۍ او په زرګونه کسان په کووید 19 ناروغۍ اخته شوي دي. ورته مهال سرپرست وزیر په سپینو سیمو کې د کلینیکونو د جوړولو خبره هم وکړه. د امیر روغتیا وزارت او د افغانستان طبي شورا خپل یو کلنې لاسته راوړنې له ملت سره شریکې کړي. د روغتیا وزارت توانېدلی چې په تیر یو کال کې د 10.5 میلیونه کسانو ته چې عمرونه یې له 10 کلونو پورته دي د کووید 19 واکسین تزریق کړي او دغه راز یې د څه باندې 170,000 خوارځواکو ماشومانو او میندو لپاره روغتیایي خدمتونه چمتو کړي دي. په هیواد کې د محرومو او سپینو ساحات لپاره ځانګړي توجه او روغتیایي خدمات وړاندې کول د بیلګې په توګه د متوازن کولو طرحې په بنسټ په محرومو او سپینو سیمو کې د 146 روغتیایي مرکزونو جوړول او ارتقا ورکول. تاسو ته بهتره معلومه ده چې په تیرو 6 کالو کې د افغانستان ډیری ولایتونه د وایټ ایریا یا د سپینو ساحو په نوم باندې نومېدل. د وایټ ایریا دا معنا چې په هغه ځای کې ابتدایي صحي کلینیک نشته. عباد چې د تیر یو کال راپور رسنیو ته وړاندې کوو وویل 9.9 میلیونه ماشومانو ته یې د ګزن ضد واکسین کړی او په شپږو ولایتونو کې د شری واکسین کمپاین تطبیق کړی دی. ورکوونکو امیدوارو میرمنو او د 15 کلونو څخه کم عمر لرونکو ماشومانو لپاره 1500 سنترونه ایجاد چې په متوسط حد خوارځواکۍ اخته دي. محترمو، باید دا خبره پټه پاتې نشي، د امارت اسلامي د راتګ سره موږ ته دا ثابته شوله چې موږ په افغانستان کې د 3.5 تر 4 میلیونه یعنی 15 تر 4 لکه موږ په خوارځواکۍ باندې اخته ماشومان لرو. ورته مهال د طبي شورا سرپرست وویل په تیر کال کې یې د طبي لوړو زده کړو د څېړنو په موخه له یو شمېر هغه زده کوونکو څخه چې له پوهنتونونو څخه فارغ دي د اګزیټ یا پای ازموینه اخیستي. مسئولیت مریضان آن د ډاکټر صاحبانی کې جدید نه از پوهنتونهای طبي فارغ میشه باید یک امتحان به نام امتحان اګزیټ یا لایسنسینګ اگزام باید سپری نمایه و تنها آن نداد از دکتران که کامیاب میشن از امتحان آنا حق دارن که پرکتیس کنن، یعنی به مریض دست بزنن. که در سال گذشته ما امتحان اگزیت دایر نمودیم که 4798 دکتر جدیدن فارغ شده اشتراک نموده. شفا په همدې ډول زیاته کړه چې طبي شورا په تیر کال کې په زرګونو ډاکټرانو ته جوازونه ورکړي او د هیواد په شپږو زونونو کې د طبابت د اخلاقو 3 مرکزونه جوړ کړي دي. تا حال ما 13,000 دکتر را رجستر کردیم. تنها در سال گذشته 4,020 دکتر تانستیم که رجستر کنیم شد که از این جمله 185 تن آنها تقاضای گود استندینگ سرتیفیکیت نموده بودند که ما برایشان توضیح کردیم. گود استندینگ سرتیفیکیت که در دیگه کشورهای دنیا تنها از طریق شورای تیم د روغتیا وزارت په داسې حال کې خپل یو کلن راپور وړاندې کړ چې په تیر کال کې د بودیجی او تخصصي کارکوونکو له سخت کمښت سره مخامخ و. اوس هم دمه لرو، له دمې وروسته د خبرونو دوام. د خبرونو دوام ته راغلی. د افغان حکومت ویاند ذبیح الله مجاهد وایي په افغانستان کې د داعش ډله ځپل شوې او کوم ګواښ نشته. مجاهد نن یو خبری کانفرنس کې نړیوالو ته ډاډ ورکړ چې داعش ډله په بېمخینې ډول افغانستان کې ځپل شوې او د روسیې په ګډون نور هیوادونه دي اندېښنه نه لري. مجاهد له ګاونډیو هیوادونو سره د پولو پر سر روستۍ شخړې د مغرضو کړیو کار او دسیسه وبلله چې غواړي له ګاونډیو هیوادونو سره د افغانستان اړیکې خرابې او بې باوري رامنځته کړي، خو په خبره یې اسلامي امارت به چاته د دې کار اجازه ورنکړي. مجاهد پر افغانستان د نړیوالو بندیزونو او د اسلامي امارت د لوړپوړو چارواکو پر سفرونو د بندیزونو په اړه هم خبرې وکړې. د حکومت ویاند وویل دا دغه بندیزونو له امله چې په افغانستان کې هر څه پیښیږي مسؤلیت یې په نړیواله ټولنه او امریکا دی.
د عامه روغتیا وزارت وایي د روغتیایي خدمتونو له ښه مدیریت سره سره په تیر یو کال کې 500 میندې د زیږون پر مهال مړې شوې دي. یاد وزارت وایي په تیر یو کال کې په افغانستان کې 1,000,000 ماشومان نوې زیږیدلي، خو لا هم په افغانستان کې د زیږون پر مهال د میندو مړینې کچه لوړه ده. روغتیا وزارت وایي د زیږون پر مهال د میندو د مړینې اوسنۍ کچه که څه هم د تیر په پرتله ټیټه شوې، خو مني چې د افغانستان په ګڼو ولایتونو کې لرې پرتې سیمې د ډاکټرانو او په ځانګړي ډول ځینې روغتیا پالانو د نشتون لامل له روغتیایي خدمتونو به برخې دي او وایي د ستونزې هواري لپاره یې هڅې ګړندې کړې دي. د کمومره انجونو ودول پر وخت روغتیایي مرکزونو د امیدوارو مېرمنو نه رسول په لر پرتو سیمو کې د روغتیایي مرکزونو او قابله و نشتون هغه څه دي چې لامل یې افغان امیدوارو مېرمنو د مړینې کچه زیاته ده. پنشیر کې د سخت ورښتونو لامل سیلابونه راوتلې دي. د ټولګټو وزارت وایي د راوتلو سیلابونو لامل د پنشیر ولایت عمومي سړک د هر ډول تګ راتګ او موټرو پر مخ تړل شوی دی. مسولین وایي د سیلاب د حصیوال ولسوالۍ په پیشغور سیمه کې عمومي سړک ویجاړ کړی او لاره یې تړل شوې ده. د ټولګټو وزارت وایي سیمې ته یې تخنیکي ډله رسېدلې او هڅه کوي یا د لاره د ټرافیکو پر مخ خلاصه کړي. کابل ښاروالۍ د ښار سړکونه له غیر ضروري کانکریټي خنډونو پاکوي. د ریاست الوزرا مقام د حکم له مخې د بندو لارو او سړکونو د خلاصولو په موخه د کانکریټي خنډونو د لرې کولو لپاره یو کمیسیون جوړ شوی دی. په همدې تړاو د اړوندو ادارو له لورې په جوړ شوې غونډه کې د غیر ضروري کانکریټي خنډونو د لرې کولو په اړه خبرې شوې او پریکړه شوې چې لومړی ګام کې به دغه کمیسیون له تخنیکي څارنې وروسته بند شوي سړکونه د ښاریانو پر مخ پرانیزي. کابل ښاروالۍ وایي په تیر کال کې یې هم له سلو زیات بند شوي سړکونه او لارې له خنډونو پاکې کړي دي. اوچا وایي روان میلادي کال د افغانستان په بیلابیلو برخو کې د سیلابونو له کبله تر 250 ډیر کسان مړه شوي دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دغه اداره وایي دا د 2018 میلادي کال په نسبت په سیلابونو کې د مړو په شمیر کې 15% زیاتوالی ښیي. اوچا وایي د اګست میاشتې له لومړۍ په افغانستان کې 113 کسان د سیلابونو له کبله مړه شوي، چې له دې سره په روان میلادي کال کې په سیلابونو کې د مړو شمیر 256 ته ورسېد. دا اوچا په راپور کې راغلی چې په 2018 میلادي کال کې په دغه هیواد کې د سیلابونو له کبله 120 کسان مړه شوي وو، خو سږ کال دغه شمیر 15% زیات شوی دی. د یادې ادارې په راپور کې راغلی چې په لوګر ولایت کې تر 40 زیات کسان مړه، 13 تنه نور لا درک او شاوخوا د 3000 کورونه یا زیانمن شوي یا هم ویجاړ شوي دي. اوچا وایي د اګست میاشتې له 16 نېټې تر 20 د لوګر ترڅنګ په کونړ، لغمان، میدان وردګ، ننګرهار، نورستان، پکتیا او پروان کې د سختو سیلابونو له امله په ټوله کې 13 کسان مړه شوي دي. د قانون او پټرولیم سرپرست وزیر د چین له سفیر سره کتلې دي. د قانون او پټرولیم سرپرست وزیر شیخ الحدیث شهاب الدین دلاور د چین هیواد د سفیر وانګیو ملپلاوی سره په کتنه کې د مسینک پروژې پر ستونزو او همدارنګه د آمو سیند د پروژې په اړه خبرې کړې دي. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست ویلي د مسینک پروژه د افغانستان او د دغه هیواد د خلکو لپاره مهمه او حیاتي پروژه ده او اسلامي امارت غواړي چې د دغې پروژې عملي کار هر څومره ژر چې امکان ولري پیل شي. په ورته وخت کې د چین سفیر د یادې پروژې د پرمختګ په برخه کې د قانون او پټرولیم وزارت له همکارۍ د مننې ترڅنګ ویلي چې د لرغونو آثارو د لیږد په اړه یې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت له مسؤلینو سره لیدنې کړي او هغوی هم په دې هڅه کې دي چې د مسینک کان څخه د لرغونو آثارو له لیږد وروسته ژر تر ژره د استخراج چارې پیل شي. د قانون او پټرولیم سرپرست له دې وړاندې د مسینک پروژې له نوي ټاکل شوي چینایي مشر سره هم د دغې پروژې په اړه خبرې کړي وي. ملګری ملتونه وایي په افغانستان کې د انجونو د زده کړې ملاتړ لپاره پروګرامونه نه دي درېدلي. د تعلیم انتظار نه کوي په نوم بنسټ چې په بیړنیو شرایطو او اوږدمهالو بحرانونو کې د تعلیم لپاره د ملګرو ملتونو نړیوال صندوق دی وایي په نړۍ کې د شخړو له کبله 80 میلیونه او 200,000 ماشومان او تنکي ځوانان ښوونځي ته
نشید لی. د دې بنسټ مشر یاسمین شریف په نیویارک کې د خپل ادارې د کلنی راپور وړاندې کولو پر مهال ویلي چې په افغانستان کې لا هم د انجونو د تعلیم پر وړاندې خنډونه پر ځای پاتې دي. شریفی وایي په افغانستان کې ټول طالبان د انجونو د منځنیو ښوونځیو لیسو د تړل کېدو پلوي نه کوي او ملګر ملتونه به د انجونو د ښوونځیو پرانیستلو لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکړي. نن 301 ورځ ده چې اسلامي امارت د انجونو پر مخ د منځنیو ښوونځیو لیسو دروازې تړلې دي چې د کار یې په ملي او نړیواله کچه توند غبرګونونه راپارولي او له اسلامي امارت غواړي چې د انجونو پر مخ د ټولو ښوونځیو دروازې پرانیزي. هندوای د یو باثبات افغانستان غوښتون کې دي. د هند دفاع وزیر د شانګهای د همکاریو سازمان په یو ورنډه کې د خبرو پر مهال ویلي چې هند په افغانستان کې د دایمي ثبات غوښتون کې دي. راجنات سنگ وایي د پر نړیواله ټولنه غږ کوي چې په افغانستان کې ټول اړخونه د خبرو له لارې د ستونزو حل ته وهڅوي او د یو پراخ سیاسي جزئیه جریان د رامنځته کولو لپاره هڅه وکړي. سنگ وایي هند د یو داسې افغانستان غوښتونکی دی چې آرام وي او امنیت او دایمي ثبات ولري او هند په دې برخه کې له افغانانو سره همکار دی. هندي لوري همداراز ویلي له افغان خاورې دي نورو هیوادونو ته د خطر جوړولو اجازه نه ورکول کیږي او افغانستان د یو مستقل هیواد په توګه د دغه ډول فعالیتونو مخاونیسی. امریکا وایي له خطر سره د مخ افغانانو د ایستلو بهیر چټکوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند په خپلو تازه سرګندونو کې ویلي چې لای هم لسګونه متحدین په افغانستان کې دي او دوی یې د ایستلو هڅه کوي. امریکا وایي په دې لټه کې ده چې وکولی شي له مسؤونو لارو د ځانګړو ویزو لرونکو هم د امریکا تابعیت لرونکي کسان وباسي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې له خطر سره د مخ افغانانو د ایستلو په لټه کې هم دي او نه غواړي چې دغه وګړي په افغانستان کې له کوم ګواښ سره مخ وي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت همداراز په کمپونو کې پرتو افغانانو ته په اشاره ویلي چې ژر تر ژره به امریکا کې ځای پر ځای شي او د دې چارې لپاره 1.3 میلیارد ډالر نور هم ځانګړي شوي دي. د خوړو او درملو ملي ادارې هیواد ته د بې کیفیته درملو واردولو مخنیوی کړی دی. د یادې ادارې مشر وایي په بازار یې سار زیات کړی د قاچاق مخنیوی او 38 قلمه درمل یې ثبت او راجستر کړي دي. ورته مهال د افغانستان د درملیزو خدمتونو ټولنې مشر د درملو له کمښت سره مخ دي. د درملو او خوړو ملي اداره وایي د با کیفیته سټنډرډ او سمو خوړو په برخه کې لاسته راوړنې لري او د درملو په کیفیت لوړونه کې کار کړی دی. نږدې 6.5 میلیونه ډالرو په ارزښت موږ 1200 قطعو پروفورمو ته د ثبت سیستم برابر کړی دمو ثبت کړي دي. پروفورم هغه سند ده چې کله یو تاجر غواړي له افغانستان نه له بهر هیوادونو څخه دواره وارده کړي نو دغه پروفورم باید دی ولري او د کمپنۍ لخوا څخه په دې پروفورم کې د درملو مقدار د درملو هغه قیمت چې دوی ته په کوم قیمت باندې ورکوي او دغه درمل په دوی په څومره وخت کې راوړي دی دې پروفورم کې ثبت وي. عمر وایي هیواد ته یې د غیر صحي خوړو او بې کیفیته درملو د واردولو مخنیوی کړی دی. د ده په خبره هیچا ته په اجازه ورنه کړي چې هیواد ته بې کیفیته درمل او خواړه وارد کړي او د خلکو ژوند وګواښي. 2400 کارتنه او 2000 قطیو یعنی 1500 ټنه کیږي بې کیفیته غوړو ضبطول چې د سرطاني امراضو د لامل کېدو مواد لري. موږ په دې نږدې وخت کې تقریبا 1500 ټنه داسې غوړي ګیر کړل چې کله موږ کیفیت وکاته په دې کې پروکسایډ تقریبا تر 8 درسو پورې یعنی په یو لیټر کې 8 درس ګرامو دغه پروکسایډ چې دي دا داسې یو مواد دي چې د کارسینوجینیک مواد دی ته وایي په طبابت کې. کارسینوجینیک مواد خپله د کارسینوجن د تولید سبب ګرځي چې په بدن کې کارسینوما یا کینسر یا سرطان یا خبیثه سرطان ورته وایي د هغې د جوړېدو لامل ګرځي. د نړیوال صحي سازمان مشر هم وینا وکړه او پر معیاري درملو او خوړو یې ټینګار وکړ. د دوا د اتحادیو مسؤولین بیا شکایت کوي او وایي چې دوی د درملو له کموالي سره مخامخ دي او له دولت څخه د نرخونو په برخه کې د لازم اقداماتو غوښتنه کوي. کمبوتی دوا هسته نیمه اکثر کلما کی هسته کی می آمده علی د بازار پیدا نمیشه نرخای زیاد رفته خو نمی ماکتی به تفاهم دوا و غذا یک جای شیشتیم ان شاء الله این مساله را هم حل میکنیم. خو از اینا ما می خواهیم که تا وقتی قانون جور میشه که تا وقتی نمی سیستم دوا کی نمی فهمیم که نمی باید نمی قانون یک قانون باشه هر دولت کی بیای و نمی قانون عملی کنه.
مسلین وای په تیر یو کال کې څلور نوې فابریکې ورسره ثبت شوې دي او په خوانیو ته د پرمختګ اسانتیا برابرې شوې دي. دغې ادارې مسلین وای چې په ګمرکونو کې د سمپل اخیستنې او ازمایښت بهیر ګړندی کړی او اووه دېرش بهرني شرکتونه اتیا کلمه درمل ثبت رجستر کړي دي. په هرات کې نجونو له حکومت غوښتي چې د ښوونځیو بندې دروازې دې خلاصې کړي. دغه زده کوونکي خپلې راتلونکي ته اندېښمنې دي او د ښوونځیو پرانیستلو غوښتنه لري. د اسلامي امارات د راتګ څخه څه باندې یو کال کېږي. د هلکانو ښوونځي شته خو د نجونو د ښوونځیو د پرانیستو په اړه کومه نښه نښانه نشته. د چارواکو له لورې څو ځله پرې خبرې شوې خو تر اوسه نه دي عملي شوې. د هرات زده کوونکي نجونې زیاتوي چې دوی د هلکانو سره هیڅ توپیر نه لري او باید د هلکانو په شان دوی ته هم پاملرنه وشي. خب روی آدم خراب میشه دیگه، مثلا فرقه که بین شاگردان مثلا پسر میگذارن و دختر و ای باعث بنیم. خواهش می اینه که خواهش میکنیم که مکتبا باشه و ما بتونیم دوباره هم تحصیل کنیم. صنف دهم و همین امسال دیگه باعث شد که صنف دهم مثلا نصفه باشه و نرم نخونم و از درس ها عقب موندم. وقتی که یک مرد میتونه تحصیلات عالی خود ادامه بده، یک خانم هم باید ادامه بده. مثلا حق زنان در جامعه کلا زیر پا شده و از دولت خواهش مند هستم هر چه مکاتب باز کنه، چون شاگرده و یک خانم انگیزه یک خانم در تحصیل از اون میباشه. دا اینجون د اسلامی امارت څخه غواړي تر څو دوی ته د زده کړو زمینه برابر کړي او ښوونځي د هلکانو په شان پرانیزي. ما از دولت خواهش مندیم تا مکاتب دخترانه رو باز بکنن و دختر خانم ها همسن سالای ما دوباره به فعالیت های خدمه بدن. مثلا خواهر خود من سنف 11 خوانده، الان سال باید 12 مرفته کنه دیگه، نرفته در درس که مگم برو کلاس انگلیسی مگه کلن مثلا ما از درس دیر چی شده دیگه، باید درس خود ادامه بدن. په هرات کې د چارو کارپوهان هم اندېښنه څرګندوي او د اسلامي امارت څخه غواړي تر څو په خپلو تګلارو کې توپیر راولي او انجونې د لزده کړو نه بې برخې کوي. تقاضای ما از شما همی است، از ولایت هرات، از مردم هرات و از کل افغانستان، هر چی زودتر زمینه بازگشایی مکاتب دخترها را فراهم بسازید. این مشکل است. شما چرا به خاطر یک گپ عادی شناخت بین المللی را به تعویق مندازید؟ تعامل با دنیا را به عقب مندازید؟ ما واضح برای شما میگم یک دشمنی سرکس میکنه با امارت اسلامی. د اسلامي امارات پر اتک سره د هلکانو او د شپږم ټولګي څخه د انجونو ښوونځي پرانستل شول، خو د شپږم څخه پورته د انجونو ښوونځي تړلې پاتې شول او تر اوسه هم دا پرانستو پریکړه نه ده شوې او لا معلومه نه ده چې کله به پرانستل شي. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. د هوا پیژندنې اداره راتلونکو دوو ورځو کې د دوامداره اورښتونو اټکل کړی. د کابل په شمول 22 نورو ولایتونو کې د شدید اورښتونو او سیلابونو اټکل شوی او د احتمالي خطرونو پیښېدو مخنیوي لپاره یې خبرداری ورکړی. پیښو ته د چمتووالي وزارت بیا د سیلابونو راوتو او احتمالي خطرونو مخنیوي لپاره د تدابیرو خبره کوي. افغانستان کې له تیر یوې میاشتې راهیسې د دوامداره اورښتونو او سیلابونو شدیدې څپې تازه د هوا پیژندنې ادارې د هیواد په 22 ولایتونو کې د شدیدو اورښتونو سیلابونو او طوفانونو اټکل کړی دی. کابل، ننګرهار، نورستان، لغمان، بدخشان، تخار، کاپیسا، پنجشیر، پروان، پکتیا، پکتیکا، غزنی، بامیان، میدان وردګ، لوګر، خوست، زابل، اروزګان، دایکندي او کندهار هغه ولایتونه دي چې د هوا پیژندنې ادارې پکې د اورښتونو اټکل کړی دی. هر سال بیشترین بارانها در ماه اوت و عمل به وقوع پیوسته، اما نظر به تغییرات اقلیمی امسال بیشترین بارندگی در ماه سرطان اسد رخ داده است. احتمال بارندگی شدید امشب، فردا و پس فردا پیش بینی گردیده که احتمال خسارات مالی و جانی در پی خواهد داشت. بنابراین از هموطنان عزیز خواهشمندم تا اطلاعیه را جدی گرفته از خسارات و تلفات جلوگیری به عمل آید. طبیعي پیښو ته چمتووالي وزارت بیا خبر ورکوي چې د اورښتونو او سیلابونو له امله راتلونکو احتمالي خطرونو ته چمتووالي لري او وایي له شته امکاناتو په استفادې به وشي کولی د زیاتو زیانونو او تلفاتو مخنیوی وکړي. زموږ تدابیر په راتلونکي چې بیا هم اټکل سوی دی د اورښتو او د سیلابو ولایتو ته، هلته نامامانتم خبر ورکوو، ګروپو کې هم نشر کوو او هلته چې زموږ کم د حوادث ریاستونه په څلور دېرش ولایتو کې دي له هغه خوا څخه هم خبر ورکول کېږي تر څو خلک آګاه او خبر اوسي. او بل داسې د کاهش خطر
یو ریاست لرو په وزارت کې چې د هغه لخوا څخه ټیمونه دي چې مختلف ولایتونو ته ځي او هلته خلکو ته پوهاوی ورکوي. هلته که کوم کلینیکونه دي موږ کوشش دا کړی د صحت عامې د وزارت سره مخبره کړی چې هلته ادویه ورپوره کړي، ځکه چې په هغه کوم وخت کې بیا پیښه راشي مجروحین وي زخمیان دوا ته ضرورت وي بیا په هغه وخت کې نه رسېږي کله لارې بندي. همداسې استنادي دیوالونه که په اساس شکل موږ اوس وس نسته، پروژې نه دي پیل شوي، خو نیمه پروژې چې کوم پاتې دي هغه هم پیل کړي دي. د افغانستان په ډېرو سیمو کې سیلاب ځپلي د خوراکي موادو، سرپناه، روغتیایي خدمتونو او نورو ډېرو مرستو ته سترګې په لاره دي، خو مسلم وایي هیڅ هېواد ورسره تر اوسه د سیلاب ځپلو په نوم ځانګړې مرسته نه ده کړې. د هېوادو له خوا څخه که اسلامي دي که غیر اسلامي دي، تر اوسه داسې یو کومک د سیلاب ځپلو لپاره زموږ سره نه دی سوی چې هغه موږ یاد کړو. البته د زلزله ځپلو لپاره سوی دي او د ملل متحد همداسې د اوچاو یونما همداسې بعضې موسسات چې کوم دي دو لخوا چې کوم کومکونه سوي دي هغه یو اندازه کومکونه سوي دي چې اوس هم جریان لري، خو کفایت نه کوي. موږ بیا هم د غوسه غوښتنه کوي. د چاپیریال ساتنې ځانګړي متخصصین د وروستیو رختونو او خونړیو سیلابونو د زیاتوالي او د شدت لامل اقلیمي بدلون او د موسمي بدلون لامل یادوي. تېره یوه میاشت کې د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې سیلابونو تر 200 کسان شهیدان کړي او په سلګونو نورې ټپیان کړي دي. د کندهار سیلاب ځپلې د بیړنیو بشري مرستو غوښتنه کوي. سیلابونو د دغه ولایت په ولسوالیو کې خلکو ته درانه مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. ځایي مسؤلین وایي سیلاب ځپلو سیمو ته یې مرستې رسولي خو بسنه نه کوي او د مرستندویو بنسټونو لاسنیوي ته اړتیا لري. دا د کندهار شمالي ولسوالي شولي کوټ ده. دلته د زیات باران او سیلابونو له امله باغونه، کرنیزې ځمکې او کورونه ویجاړ شوي او اوسیدونکي یې د بیړنیو بشري مرستو غوښتنه لري. د کومې اوبه چې د پرون راایسته راغلي دي هغه تقریبا 100 جریبه زراعتي ځمکه ورانه کړې ده او سرایونه پکې وران شوي دي او 15 باغونه وران کړي دي. تقریبا غرمه رود رالی بې نهایت رود و، نو دلته خلکو ته ډیر زیان و تاوان ورسولی. تقریبا خلکو په دا 4-5 چې کوم دا وچکلی وې پیپونه وشی راوړه، دا پیپونه یې ټول جوړه یا سره مات کړل، باغو ته رود ور واوښتلی. تقریبا نیمه باغونه د خلکو په دې مانده په خوله کې مثلا وستې وراچولی وې، دا وستې جوړلې باغونه دغسې ورسره جوړله. د کندهار د شاولی کور ترڅنګ د دغه ولایت په سپین بولدک، ارغنداب، شوراباک، ریګستان، معروف او نورو ولسوالیو کې هم سیلابونو خلکو ته درانه مالی او ځاني زیانونه اړولي دي. نن سهار هم د کندهار معروف ولسوالۍ کې د شدیدو ورښتونو له امله سیلابي اوبو د دغه ولسوالۍ امنیه قمنداني، محبس ودانۍ او زیات شمېر کورونه نړولي او شپږ ملکي کسان یې هم وژلي دي. د کندهار ولایتي چارواکو د دغه ولایت د شاولي کورت سیلاب ځپلو سره د مرستې پر مهال وویل چې د سیلابونو د قربانیانو لاسنیوی د دولت له لومړیتوبونو څخه دی، خو دوی وایي نړیوال بشري بنسټونه دي هم په دې اساس وخت کې خپل مسؤلیت ادا کړي. د ټولو موسسات او د ټولو وطنوالو سره چې دی هغه کومک غواړو چې د داخل سره کومک وکړي، کوشش سره وکړي، ورته څوک مستحق خلک نه پاتېږي، هر چا ته خپل فرشې ورسېږي. کندهار کې د توپانی بادونو او سیلابونو له امله د مالی او ځاني زیانونو ترڅنګ د دغه ولایت کرنیز سکتور ته هم دروند مالی زیان اوښتی، چې د مسؤلینو په خبره زیات زیان د انګورو حاصلاتو ته رسېدلی. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، کندهار. کندوز کې په نشو د روغ د شمیر بیا په زیاتېدو دی چې عامو خلکو او حکومت ته یې سرخوږی جوړ کړی دی. د معتادینو له زیاتېدو سره په ښار، بازار او کوڅو کې د غلا او پیښې هم زیاتې شوې دي. د شمېر له مخې دا مهال کندوز کې له 60,000 زیات کسان روغ دي او تیر یو کال کې یې د 1000 تنو درملنه شوې ده. کندوز کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو شمیر د تیر په څیر بیا زیات شوی چې ځایي خلکو او محلي ادارې ته یې سرخوږی جوړ کړی دی. روږدو خلک دومره مجبور کړي چې د شپې لخوا خپل کورونه په پیره وساتي چې غلا ترې ونه کړي. د کندوز ښاریان له حکومت غواړي چې د روږدو کسانو او مخدره موادو پلورونکو پر ضد دې جدي مبارزه وکړي.
از حکومت خواهش میکنم لطفاً اینمی پودری ها را که جمع کنه، ایسا روی سرکه، ای روی بازار، دزادوزی منطقه، دوکان، هر چی که هست ایده سمی پودری هاست. اینجا دور شدیم دیگه، ایده سمی پودری ها نیچه پرکت میمونه نیستمت. اینجا تا صبح بیدار هستیم که همیار را نبرم. مال و مردم هست، خود ما غریب آدم های کجا کنیم که با تاوانو شده. در سه شو، سه دن اولی دم یک کوچه زدم. دیگه ایسا دیو شو، تا صبح نمیلی دو بجه شو، از اون خبرنگار خود سعی کو بیاید سات چند بجه. دو بجه شب از بیرم و بیدار رسیم در خاطری پودری نمیجا بیر خواه نداریم بخواد. دست شیشه می باشه، پیچکش می باشه، چاکو می باشه. دیگه ما از دست ترس باور کنیم که از اولی براوله نمیتونیم. اینا دیگه از امارت اسلامی خواهش میکنیم که اینمی کسایی که مواد مخدر در سر از یا میفروشن اینمی ده شخصا به شدت مجازات بکنن که ما از شر از یا خلاص شیم. کندوز امنیه قماندان بیا د خلکو اندېښنې پر ځای بولی او وای دا ورته له تیر نظام په میراث ورپاتې دي او د راټولولو او درملنې لپاره به یې جدي هڅې وکړي. قاري بختیار معاذ وایي ګڼ روغ دي نیولي تر درملنې لاندې دي او هغوی چې مخدره توکي پلوري د کاروبار حلقه یې پرې راټینګه کړې ده ګڼ یې نیولي او پاتې پلورونکي به هم ژر ونیسي او قانون ته به یې وسپاري. کوم خلک چې هغه عمده پروشان دي یعنی خرڅوي د هغو ته به انشاءالله مونږ قانوني جزا ورکوو او د شریعت منګولو ته به سپارو تر څو پورې چې آینده کې نور خلک په دې مواد مخدره نشویو باندې روږدي نه کړي. او تاسو ته معلومه ده چې مونږ دغه خلک چې دغه مواد مخدره خرڅوي ډېر تعداد مو نیولي دي او مونږ کوشش کوو چې نور هم ونیسو تر څو پورې چې دغه کار نه خلک لاس واخلي او مونږ به انشاءالله دغو خلکو ته چې دغه خلکو باندې دغه مواد خرڅوي پوره جزا ورکوو. روغ دی کسان چې د خپل نشې په نړۍ کې ډوب دي کورنۍ او هر څه یې له لاسه ورکړي له دولت ګیلې لري. مشنې سه چهار دفعه بس کې دګیس فهمیدې نه زمینی کار کې برابر نیست پس مبران میان میزنند فهمیدې دیگه زمینی کار کې برابر شوه هیڅ کس نه میزنه ځان جوانو کلش میره په کار غریبې کلش اکثریت از دې حدس بیکاری است هغه دې میکنه هغه دیگه میکنه و تاوانو میکنه کلش حدس بیکاری است یک زمینی کار برابر شوه مخ چرا دې میره مصرف باشه مصرف کار بار نمیزنیم ما را زمینی تار میخوایم فهمیدونه میخوایم اول می ساقیا جم شوه دوم ما جم شوه نه که اول فهمید ما را جم میتونه دو ساقیا اینجا هست فهمید در توچه یک فروشندهش هست خواه اول ساقیا را جم تونه فدوم ما مردمه. کندوز کې د دقیقو شمیرو له مخې شاوخوا 40,000 روږدې کسان شته او مسؤلین وایي تر دې مهال یې له 1,000 زیات کسان د درملو په زور ژغورلي دي او هڅه دا ده چې د مخدره توکو له پلورونکو به هم خار پاک کړي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. بانکي محدودیتونو او وضعیت مالیې پکتا کې ګڼې فابریکې د تړل کېدو له ګواښ سره مخ کړي دي. د پکتیا صنعت او قانونو خونه وایي چې صنعتکارانو ته له 40,000 افغانیو او $200 ډېرې پیسې نه ورکول کېږي چې خام مواد پرې واخلي او مالیه ترې 40% اخیستل کېږي خو د صنعتکارانو ګټه 20% ده. اطلاعات او کلتور ریاست وایي چې د صنعتکارانو ستونزې به هم د ولایت په کچه وڅېړل شي او هم به پرته پرې له مرکزي ادارو سره خبرې وشي. د پکتیا صنعت او قانون خونی مشر فضلدین جلالزای وایي چې د بانکي محدودیتونو د مالی زیاتوالي او بازار کې د بل مثله مواد شتون ګڼي فابریکې د تړل کېدو له ګواښ سره مخامخ کړي. جلالزای زیاتوي چې بانکونه صنعتکارانو ته له 40,000 افغانیو او یا $200 ډېرې پیسې نه ورکوي چې خام مواد پرې واخلي او 40% مالیه ترې اخیستل کېږي خو د صنعتکارانو ټوله ګټه 20% ده. د بانکي محدودیتونه نن دومره ستونزې ولاړ کړي دي چې تاجر ته پیسې په لاس نه ورځي. تاجر د صنعتکارانو خام مواد وارد کړي او صنعتکار د خپل خام مواد د خپل داخلي تاجر نه واخلي سو پورې دغه ستونزه حل شي. خو اما متاسفانه چې بانکي سیستم په ټپه ولاړ دی او تاجر صنعتکار ته پیسې په لاس نه ورځي. صنعتکاران همداراز وایي چې د پټن لارې بندېدو له کبله ډیری فابریکې خام مواد نه لري او که لاره خلاصه نه شي وبه تړل شي. شلو شپو پنځلسو شپو مالې لارې یو میاشتې مالې لاره هغه اوس په خلاصېدو ده نو اکثره کارخانې اوس زموږ د دغې لارې د بندېدو سره مخ کړي دي چې موږ کارخانې بندېږي نورې موږ مواد خلاص دي نو هېڅ علت یې معلوم نه ده د نامعلومه دلایلو له لاسه د صنعتي پارک جوړېدو چارې د نامعلومو دلایلو له مخې ځنډېدلې او صنعتکاران یې د ژر پیل کېدو غوښتنه کوي. پکتیا کې پارک صنعتي تقریبا ډېر مشکلات لري. عینې د پارک صنعتي کارونه سل په سلو کې توقف دي
تر اوسه پورې د پارک صنعتي په مورد کار اجراات شوی نه دي او د موږ صنعتکاران چې دي اطلاعات و کلتور ریاست وایي چې د صنعتکارانو ستونزې به هم د ولایت په کچه وڅېړل شي او هم به پرې له مرکزي ادارو سره خبرې وشي. کفایي مالیې نه شکایت کوي یا نور محدودیتونه په دوی باندې وضع شوي وي. موږ به دغه ستونزه له مصروفیت سره په سیمه ییزه کچه باندې او دغه راز پورته شریک کړو. د معلوماتو له مخې پکتیا کې تازه د مالګې شپږ فابریکې تړل شوې او صنعت او قانونو خونه یې لامل بازارونو کې له بهره د واردې شوې مالګې موجودیت بولي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. خبرنامو همدومره و له ملتیا مننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.